Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The grade 5 general science book thi chapter number 6 thi light and sound. Aun nan zamunga topic thi pa page number 78 pandi formation of shadows. Shadows hui suri ta, formation hui jode do ta. یعنی دا سوری سنگ جوڑیگی تاسو په خپل کورونو کې دا ضرور لیدلی وی چې کله تاسو یو لیټ تا لاس ونیسئ یا یو شمه ته لاس ونیسئ نو دا لاس تاسو د لاس دا سوری چې دی دا په ورخوا دیوال باندې جوړیږي نو د سوری جوړیدو ته مونږه شیډو فارمیشن وی یعنی سوری جوړیدل یو هیو ابزرورډ وی تاسو ولیدلی وی دیټ Che light travels in a straight line. Rana che de da pasida lar ki sapar kai. Straight line pasida lar bandi sapar kai. Have you ever thought with tas chartra de bar ki soch kade de what happens visachal bhushi when a non-transparent object comes in the path of light? Kalachi munga yo non-transparent object چې دی دا د رڼا په دی لار کې کیدو یعنی هغه object چې دا غین رڼا نه پاس کیږي هغه مونږ دی لیټ تا یا د شمه ته مخامخ کیدو نو شل بوشي let us investigate راځي چې دی معلوماتو کو by an experiment د یو تجربه په مدد سره experiment وی تجربه تا او investigate وی معاینه کول یو شی قتل دی یو شی بار کې معلومول دلته موږ له یو اکټیویټي راکړې دا اکټیویټي 6.6 پلیس ا ټارچ اور کینډل اون ا ټیبل وی تاسو په یو ټیبل باندې یو شمع یا بیټری کې دی اون ا ټیبل د ټیبل د پاسا نیر ا وال دیوال ته نږدې وال وی دیوال ته او نیر وی نږدې ته ان ا روم په یو کمره کې اس یو کمرې ته وردن نشي یو ټیبل لا واخلې او دغه د پاسه شمع کې دی Place your hand in between the wall and the light coming out from the candle. بیا د دې شمع او دیوال په منځ کې د لاس ونیسئ چې دا شمع لګیدلی نو د دې شمع او دیوال په منځ کې لاس ونیسئ. As shown in the figure څنګه چې تاسو په تصویر کې ښکاري. What do you see on the wall? نو تاسو په دیوال باندې څه وینئ؟ نو موږ په دیوال باندې د خپل لاس د سوري اینو. کله چې مونږ د خپل لاس د بلې شوې شمې او د دیوال په منځ کې کیدو نو زمونږ د دې لاس دا سوری چې دا پرې دیوال باندې جوړیږي دا ځکه چې د دې شمې دا رڼا چې دا زمونږ په دې لاس باندې پریوځي خو زمونږ د دې لاس نه اخوا نه پاس کیږي نه وځي نو په دې وجه باندې د قضیې تیاره پاتې کیږي او سوری جوړیږي Bring your hand near the candle اوس تاسو د خپل لاس دې شمې ته نږدې راوړئ Bring we visai near we nizde. Is there any change in the size of shadow? We آیا د دې سوري په دې سایز کې څه تبدیلی رااله نو بالکل کله چې مونږ د خپل لاس د شمې تر نږدې کو نو زمونږ د دې لاس د سوري چې دا غټ شو. Place your hand away from candle. اوس تاسو د خپل لاس د شمې نه لږ لرې ویسئ away لري. And observe او وګورئ the shadow on the wall په دیوال باندې و سوري وګورئ چې دا غټ ته کور کوټه دی او کوه شانت دی is it smaller or bigger than before ودا د مخکینینا ور کوټه شوی دی او کو غټ شوی دی نو چې کله موږ د خپل لاس د شمین لری ویړو نو په دیوال باندې دا سوري چې دا نورم ور کوټه شو چې نږدې راوړو نو غټیږي او چې د شمین لری وړو نو بیا ور کوټه کیږي What inference do you draw from the observation? وی تاسو د دې اکټیویټی نه څه نتیجه حاصل کړه نو د دې ټولو جوابونه لاندې ورکړي دي د دې اولنی نمبر جواب دا دی when a non-transparent object blocks the path of light a shadow of the object is formed کله چې موږ د رڼا په دې لار کې non-transparent object دی ته وایي چې دا غین رڼا نه پاس کیږي هغه مونږ د رڼا په دې لار کې کیدو نو ورخوا بردق کی آبجیکٹ تصویر یا سوره جوړیږي. د دې دویم نمبر جواب دادی shadow is similar in shape of the object. دا سوره چې جوړیږي نو دا بر د آبجیکټ په شان دی وي دغه په شان دی وي کوته پرس کا د لیټ تا یا د شمع د خپل لاس نسی نو د لاس سوره به جوړیږي کوته وته پنسل نسی نو د پنسل سوره به جوړیږي نو چې کم یو آبجیکټ ته د رڼا په دی لار کې کېدی د اقصی سوره به جوړیږي. And is made in the opposite direction of the source of light. او دا و دی لایټ ته مخامخ جوړیږي چې دی خو لایټ ته یا دی خو شمع ده او په دې منځ کې ستا لاس دی نو دا سوري به دې شمع ته مخامخ په دې دیوال باندې جوړیږي. When object is nearer the source of light. اوس چې کله دغه object د لایټ د سورس ته نزدې وي nearer نزدې وي یعنی چې موږ د خپل لاس د شمع ته نزدې راوړو its shadow is bigger د دې سورې بغټ وي. د دې بل کوشن جواب ورکړ دی when an object is at greater distance from the source of light او کله چې دا object د دې source of light نه لري وي its shadow becomes smaller نو دې دا سورې به ورکوټی کیږي. نو دې اکټیویټي نه موږ دا خبره ظاهر کړه چې کله مونږ یو نان ترانسپیرنت آبجیکټ د یو بیټرۍ یا د یو شمعې مخې ته کېدو نو له دې به سورې جوړیږي. اوس کو پرس که دا آبجیکټ مونږ د شمعې ته نږدې راوړو د دې دا سورې به غټیږي او کو پرس که دغه آبجیکټ ته مونږ لرې کوو نو دې دا سورې به ورکوټې کېږي. بیا زموږ سره یو بل ټاپک دی ریفلیکشن آف لایټ. ریفلیکشن وی راتمبیدل آف لایټ د رڼا نو ریفلیکشن آف لایټ وی د رڼا راتمبیدل کله چې تاسو نور ته شیشه ونیسئ که نه او د هغې شیشې دا مخ چې دی دا بیا برانډې ته کوي یا کمرې ته کوي نو دا شیشه د نور د رڼا راتمبوي دې ته وی ریفلیکشن آف لایټ. د باؤنسنګ بیک آف لایټ فرام ا نان ترانسپیرنٹ سرفیس از کالډ ریفلیکشن. وی کله چې په یو نان ترانسپیرنٹ آبجیکټ باندې یا سرفیس باندې د نور رڼا ولګي او دا واپس راوتمبي دې عمل ته به مونږ ریفلیکشن وایو یعنی چې کله د نور د رڼا په څه باندې ولګي او هغه واپس راوتمبي دې ته به مونږ ریفلیکشن وایو راتمبول. لیټ اس انویسټیګیټ راځي چې دا خبره معلوم کو ویچ سرفیس چې څنګه سطح ریفلیکټ راتمبي مور ډیر رڼا and which type of surface reflect less او کم یو سرفیس چې دی هغه لږ رڼا راتمبي. دلته موږ یو اکټیویټي راکړې دا اکټیویټي 6.7 throw torch light on a mirror or shiny steel plate in a dark room as shown in a figure. دا موږ له دوه تصویران راکړي دي دې تصویران ته وګورئ او تاسو مې یوې تورې کمرې ته وردن نه شئ داسې کمرې چې په هغې کې تیاره وي هلته د دیوال خواته یو شیشه کېدی او بل طرف ته چې دی یو بیکاره سیس کېدی یا لرګی کېدی یا داسې رب غونته کې سیس کېدی. ابزرو د لایټ بیا دې لیټ ته وګورئ فالینګ آن د نیر بای وال افټر باؤنسنګ اپ فرام د میرر. اوس چې کله تاسو په دې شیشې ته بیټري ونیسئ نو د دې شیشې نه به د رڼا تمبیږي نو د قرڼا ته وګوره چې دا څنګه ده. Now repeat the same procedure by throwing the light on dull cardboard. بیا یوه ګتره واخلئ او په هغې ګتې باندې هم د بیټرۍ دا رڼا ورپرېږدئ او بیا د دغې نه چې کومه رڼا تمبیږي نو هغې ته وګورئ چې هغه څنګه ده. What do you observe؟ وی تاسو د دې نه څه نتیجه اخذ کړه څه مو ولیدل. نو کله چې مونږ په دې شیشه باندې رڼا ورپرېښو ده نو د شیشې د رڼا چې ده دا ډېر زیاته وتمبوله یعنې د شیشې نه ډېر زیاته رڼا تمبیږي او دغه شانتې چې کله دا رڼا په یو ګته باندې ولګېده نو د دې ګتې نه داسې معمولي غونده کې رڼا وتمبېده. Is the light falling on wall same in both cases؟ وي د دې دواړو سطحو نه چې کومه رڼا تمبېده هغه یو شانتې ده نو د دې جواب دی نه د شیشې نه ډېر زیاته رڼا وتمبېده او د دې رب سرفیس نه د دې ګتې نه لږ رڼا وتمبېده. You must have seen that وي تاسو به دا ضرور لیدلی وي more light is reflected from a smooth shiny surface than dull surface. وی تاسو به دا خبر ضرور لیدلی وي چې کوم شای نه سر پېستې دا غې نه ډیر زیات رڼا تنبیږي او چې کوم ډل سر پېستې نو دا غې نه به مدم رڼا تنبیږي. پوینټ ټو بی پندر زرا غور کورو وی لږ غور په وکای وای ډو وی سی وی ولې مونږ اینو the image of a nearby tree or building in a lake. Was پرس که یو ونه دا یو بیلډینګ دی او دغه خواته د اوبو یو ډن دی نو مونږ د اوبو په دې ډن کې د دغه بیلډینګ یا د دغه ونې دا تصویر چې دا مونږ ته په نظر راځي. نو دا ولې په نظر راځي؟ نو ګورئ ماشومانو په ساینس کې د دې لپاره یو ټرم دی هغې ته مونږ وایي ټوټل انټرنل ریفلیکشن. په ساده الفاظو کې په کومه دا ټوټل انټرنل ریفلیکشن دی ته وی کنه وی چې کله ته دی اوبو تر سی پتر سو باندې ګوري یا کله په دی اوبو باندې د نور درنا یا یو بل رڼا پتر سو باندې پریوزی نو په دی کې بیا د رڼا پاس کیږي نه بلکې دا واپس د رڼا مونږ تر اتمبي. نو چونکی دا اوبو ته مونږ پتر سو باندې ګورو نو دی اوبو باندې د رڼا چې دا پتر سو باندې لګي او بیا مونږ ته پتر سو باندې زوم دي سترګو تر راځي. نو دی دا پراپرټي بیا د شیشې په شانتي شي او په شیشه کې خو مونږ تر سخکاري. نو تاسو صرف دا زده کوئ چې کله اوبو ته مونږ داسې په ترسو باندې ګورو نو دی دا پراپرټي بیا د شیشې په شانتي نو په دې وجه باندې په دې کې مونږ تر سخکاري. پوینټ ټو بی پندر زرا غور کړئ د لایټ از ناټ ریفلیکټډ بای ا ډارک سرفیس د یو تورې سطحې نه رڼا نه راتمبیږي. هاو کین وی ریډ د ډارک پرنټ آن ا بک. نو بیا ولې مونږ ته په دې بوک کې دا تور لیکل ارسخکاری. نو ګورئ ماشومانو مونږ ته چې یو سی څنګه کلر والا ښکاری کنه دا په اصل کې دقه شانتي رنگ زونګ د سترګو تر اتمبي او نور رنگونه جذب کوي. یعنی کو تاسو د پنسل ته وګورئ دا په ودي رنگ کې دی نو دا نور دا ټول رنگونه جذب کوي صرف دا ودي رنگ چې دی دا زونګ د سترګو ته واپس راوتمبي. دغه شانتي کو دازي شین دی نو دا زونګ د سترګو ته شین رنگ راتمبي. نو چونکه دا تور لیکل چې دا ټول رنگونه جذب کوي او دا سپین رنگ چې دا ټولې رڼاګانې راوتمبي نو چې دا ټول رنگونه جذب کی په دې وجه باندې دا مونږ ته تور ښکاري او دا سپین سطح چې دا ټول رڼاګانې زموږ د سترګو ته واپس راوتمبي نو په دې وجه باندې دا مونږ ته سپین ښکاري. نو په دې وجه باندې مونږ په دې بوک باندې دا تور لیکل اینو ځکه چې دا ټولې رڼاګانې جذب کوي او مونږ ته یو تور رنگ چې دا ښکاري. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to